बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम मलगुरो په نوې ویډیو کې تاسو ته ویلکم کوم نن ویډیو چې کوم دا او د دې ویډیو نه پس کوم دا ټول کار چې کوم دی پریکټیکلی مطلب دا دی چې مونږ به څومره هم مارکیټ پلیسز چې کوم دی ویل دي په سٹارټ کې کله چې مونږه ټایپس اف مارکیټ پلیسز ویلو نو په دې کې مونږه سلور پنځه مارکیټ پلیسز چې کوم دا ایکسپلور کو دا یې کوم ګورو چې په دې کې مونږ څنګه پروجیکټ اغستی شو پروجیکټ چې کوم نه هغه یا مطلب کولی شو او پای کې چې کوم نه خپل سکلز مطابق پروجیکټ څنګه معلومولی شو نو پای کې ټول نومبه چې کوم نه freelancer.com دی په freelancer.com کې ونن مونږ ګورو چې یاره مونږ څنګه خپل اکاونټ جوړولی شو یا چې کوم نه پروجیکټ یا سکلز ریلیونټ پروجیکټ چې کوم نه هغه څنګه معلومولی شو نو تاسو په ګوګل کروم ته سرچ کړئ چې www.freelancer.com تاسو د دې څنګه چې سکرین تاسو ښکار دي یو هوم پیج ورته اوپن شي تاسو د هوم پیج ته وګورئ نو دې کې بره بٹن چې کوم دی هغه لاګین چې تاسو راشئ دا چې کله ستاسو الریډي پرس کې اکاونټ یې ته ورې ځنه لاګین کې په پرس کې تاسو سره ته په فرست ټایم چې کوم دی دا کې زما اکاونټ نشته نو زه وسو کوم ساين اپ کوم چې کله ته ساين اپ کوم نو هغه کې زما ایمیل غواړي هغه نه پس چې کوم دی پاسورډ غواړي یا زه د فیسبوک یا تھرو چې کوم نه هم کولای شم چې زه لاګین شم دا اندازه کولای شم لاګین ساين اپ پام چې کوم دې ته زه کولای شم دین علاوه پرس کا زه زما خپل څه پروجیکټ په بچا باندې کوم نو زه وسو کوم هایر فریلانسر بوم یا کو پرس که زه خپل پیسې ګټم یا نو زه به سو هم د اپشن بوم چې را ارن منی فریلانسینګ تھرو باندې نام کولای شم دین علاوه دې کوم کده وګورو چې دوی کم سرویسز تاسو په دې پرووایډ کولای شئ یا سرویسز چې کوم نه غستې شي دا چې کوم دي کیټګریز دي get work done in over 1800 different categories دي دا تاسو وګورئ ویب ډیزاینینګ دی موبایل اپلیکیشن دی انډرایډ ایپس دی آیفون ایپس دی سافټویر ارکیټیکچر دی گرافیک ډیزاینینګ دی لوگو ډیزاین پبلک ریلیشنز HTML CSS HTML web scraping article writing or research writing translation or research python دا ټول چې کوم دي د کوډینګ دی پروګرامینګ دی د نمخ کې موږ څه سکلز کوم دي سټډي کړو چې یاره ټاپ سکلز کم نه یو دلته تاسو ګره په سٹارټ کې دلته کوم څه شی دی ویب ډیزاینینګ دی بیا وګه python دی ورډپریس دی ویب سرچ فینانس په تھرو باندې ته هم کولای شي فریلانسینګ او لینکس مینوفیکچرینګ امازون ویب سرویسز ایکسل او کاپی رائټینګ اکاونټینګ مای سکیل بین ډیزاینینګ ټول چې کوم دي فوټوشاپ شو یا ټیکنیکل رائټینګ شو इंटरनेट मार्केटिंग शो ई कॉमर्स शो डेटा एंट्री शो C++ प्रोग्रामिंग शो सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट शो دا پدې کې ډیفرنٹ کیټګریز نور مې ډیر شي کوم دي پدې کې تاسو کار کولی شئ فریلانسر او دا ټول نه اولډ چې کوم دي سایت دی د فریلانسینګ ټول نه مخکې دا سایت راغلی دا اپ ورک شو یا فایور شو اوس نه راغلی تومره سکلز کیټګریز تاسو صرف وینئ 1800 ډیفرنٹ کیټګریز دي پدې باندې تاسو کار کولی شئ خپل پروجیکټ چې کوم نه کولای شي او په سٹارټ کې چې کوم ټاپ سکل تاسو زما ویلو چې هغه څه شي دی ورډپریس ویب ډیزاینینګ دی یا ویب ډیولپمنٹ چې کوم نه هغه په ټاپ باندې دی لري ویب سایټ سره .net شو یا .net core 5 نه ټول سکل تاسو تاسو پر سکل زده کړئ تاسو د سرویس چې کوم دی دلته ورکولای شي دا نو تاسو گرافیک ډیزاینینګ هم کولای شئ کنټینټ رائټینګ دا ټول هر څه چې کوم نه پدې کې تاسو کولای شئ بل پدې کې ټول آپشن دا دی چې زه پکې جابس براوز کولی شم زه پکې جابس داري پر کیورډ ماته معلوم شي هر څه شي ورډپریس ډیولپمنٹ ورډپریس سایټ فرض کا اما سرچ کو فرض کا دا اوس ماته د ورډپریس ریلیټډ چې څومره پروجیکټ پوسټ شوي دي نن یا په دې څو ورځو کې هغه ماته راواخلي دا دي ټاپ چې کوم څومره په دې باندې پروجیکټ پوسټ شوي دي اوس په دې کې تاسو کوشش کوئ چې هغه پروجیکټ چې کوم دی هغه تاسو اهم ګڼئ دا اوس دا تاسو ما څنګه ویلو چې یاره پیک پروجیکټ یو ریل پروجیکټ او پیک پروجیکټ تاسو مې چې پیک او ریل تاسو دې نه پیژنئ د پیمنټ وګورئ د پیمنټ سره ویریفایډ دی مطلب سره د دې کلاینټ چې کوم کریډټ کارت دی هغه ویریفایډ شوی دی د freelancer.com د اتھارټیز نه دا نه چې تاسو باندې نورو پروجیکټ چې کوم دی پروپوزل نه سند کوئ ټول سند کول شي مطلب
په دې کې چې کوم دی دا تاسو زیات فوکس دې ته کوئ چې دا داسې ویب سایټ چې کوم دی راشي. بل په سټارټ کې تاسو پرایس ته مو ګوره. فار ایگزامپل دا اوس دا به مونږ ګولو کو پرس کا د ډسکرپشن او د پروجیکټ ډیټیل چې کوم دی مونږ ګورو. دا مونږ ته ښي چې داسې د ډسکرپشن دی. I want you to design a website for me on WordPress as I have designed it on GoDaddy. نو دا چې کوم دی دا یو امپلویر دی، دا د انفارمیشن دی، دا د انډیا دی، دا چې کوم دی دا ټول ارس ریکارډ کولی شي. دلته تاسو چې کوم دی په دې باندې هم تاسو بیټ کولی شئ. حالانکې دا د پرایس چې کوم دی کم دی، خو په سټارټ کې کو پرس که ته بهترین فریلانسر جوړېدو غواړې، ته خپل پورټفولیو خپل پروفایل چې کوم دی هغه رینک کول غواړې، نو ترې پرایس ته مو ګوره. تاسو ته ما مخکې هم ویلي په ویډیو کې چې تاسو به فوکس په څه باندې کوئ چې تاسو کار ښه وکړئ، خپل پروفایل چې کوم دی یو حد ته ورسوئ. دې نه علاوه چې کوم دی تاسو نور سکلز څومره هم دي، تاسو بس صرف دلته سرچ کولی شئ. څنګه چې ما سرچ کو ګرافیک ډیزاینینګ، نو دلته څنګه سرچ کړئ نو څومره پروجیکټ چې د ګرافیک ډیزاینینګ حوالې سره پوسټ شوي دي هغه تاسو ته راواخلي. که ته په دې کې تاسو کتی شئ پروجیکټ دا دي. ټاپ باندې چې کوم دی څه شی دی، لوګو کریشن اینډ تیم ډیزاینینګ فار ویډینګ وینیو. I need a logo and sign board design for my banquet hall. تاسو په دې باندې چې کوم دی هم بیټ لګولی شئ. بیټ اصل کې موږ سمپلی پښتو کې ته بولی وایو. تاسو په دې باندې کولی شئ. د پرایس چې کوم دی څه دی $14 دی. او سکل کوم پکار دی، 3D ډیزاینینګ شو، کولر ډرا شوه، ګرافیک ډیزاینینګ شو، السټریټر شو، فوټوشاپ شو. نو تاسو دا سکل درځي تاسو چې کوم دی دې پروجیکټ باندې بیټ لګولی شئ. دې نه علاوه کو پرس که مونږ دې خو ګورو څنګه چې مونږ په مخکو ویډیوګانو کې ویلي ویریفایډ دی. دا اوس چې کوم دی بایر چې کوم دی دا سری ویریفایډ دی، د کریډټ کارډ چې کوم دی هغه ویریفایډ شوی دی. دې نه علاوه مونږ مخکې ویلو چې یاره دوه قسمه پروجیکټ دي. دا دي دوه قسمه پروجیکټ، یو یې فکسډ پرایس پروجیکټ او بل چې کوم دی هاورلی پروجیکټ. نو فکسډ پرایس مطلب دا دی چې دا پروجیکټ پرست که $14 باندې دی، بس دا ما ته $14 باندې راځي. $14 باندې چې پروجیکټ زه کمپلیټ کړم دی ما د $14 چې کوم دی پے کېږي د پروجیکټ په ختم شي. بل کو پرس که دله زه هاورلی باندې کار کوم چې یاره طلب زه دا پروجیکټ په 2 غنټو کې کوم او د هرې غنټې مالا پرس که $5 راکړي، $6 راکړي چې ما په 100 غنټو کې بیا دا پروجیکټ وکړو. نو دې ته ویل شي هاورلی پروجیکټس. یا نور دې نه چې کوم دی نور ډیوریشن دا دی پروجیکټ ډیوریشن. تاسو ته ما ویل چې غټ پروجیکټ دی نو هغه اوور 6 months چې کوم نه اخیستی شي، 3 نه والا 6 months پورې پروجیکټ کېدی شي. او د یو ویک نه کم پروجیکټ چې کوم دی هغه هم په دې کې راتلی شي. ډفرنٹ ټایپس اف دا بیا تاسو پرس که لوکل جابس غواړئ، زه پرس که اوس پاکستان کې منظم چې یاره پاکستان کې چې کوم جابس دي هغه دې ما ته راشي. نو لوکل جاب به زه وم، فیچرډ او جابس او فل ټایم جاب چې کوم سرچ کولی شم. سکلز پرس که مال HTML راځي نو زه به HTML سرچ کوم یا نور هم چې کوم دی سرچ کوم. دا دی HTML چې څومره هم پروجیکټس پوسټ شوي دي هغه ما ته راواخلي. نو ډېر زیات اسانه باندې زه په دې کې خپل پروجیکټ چې کوم دی معلومولی شم. دې نه علاوه ښه آپشن دا دی لینګویجز. دا freelancer.com چې کوم دی په مختلف لینګویج کې دی. انګلیش باندې هم شته، سپینش باندې، جرمن، فرینچ او پرتګیزي لینګویج پکې هم شته. نو په ډفرنٹ لینګویج باندې تاسو چې کوم دی دا پروجیکټ راتلی شي. دا دی بل روان ویډیو کې مونږ بیا وایو چې یاره د دې بیټ حوالې سره څه شرایط دي یا څنګه تاسو بیټ دپاره څنګه بهترین بیټ لګولی شئ. بیا وروستو په بل ویډیو کې خبرې کوو. په دې کې تاسو صرف ما د دې هوم پیج او د دې چې کوم فنکشنلیټیز دي هغه خو نو فرض که تاسو د سټارټ راغلی نو ساین اپ خپل اکاونټ